بسم الله الرحمن الرحيم. في بيوت أذن الله أن ترفع اسمه صدق الله العلي العظيم. تر ډېرې خوږې او درنې بابرکته روحاني غونډې ډېر خوږ او دروند مشر مولانا محمد وزیر صاحب دامت برکاتو د دې ادارې ذمہ دار مولانا محمد فاروق صاحب سلمه العالی د دې کم د شورا مشران دي د دې ادارې جناب عرفان الله صاحب میاض عرف شاہ صاحب پسٹیج باندې چې زمون کم مشران موجود دي باغې کې زمون د جمعیت علما اسلام سینئر نائب امیر مولانا فضل الله شاہ صاحب مولانا محمد سوراب صاحب مولانا محمد سنوبر صاحب مولانا محمد شاہد سے مولانا محمد حدی سے نور دیر درانا علماء اور سپین روبی اور محیط اطول مائدین اور نوجوانان اور ددی مدرسی اساتذات اساتذاتی اور طالبات اور اساتذات اور سمر حاضرین اور سامعین جی یو پر اٹول ناول منگا اللہ تعالیٰ شکریہ ادا کروں الحمدللہ وایو یو زلنا بار بار بے شمار زر چې موږ د الله تعالی د نعمتونو صحیح ادراک کولای نه الله تعالی موږ ته وایي وین تعدو نعمت الله لا تحصو کتا سو د خدای نعمتونو شمار نه شمیر لري نه شه په بل ځای کې راته وایي فبأي آلاء ربکما تکذبان کم کم یو نعمت بتا سو در اوزنا وای یو نه بدا اللہ تعالی ډیر زیات نعمت ولې صادق رحمت الله علی یو لوی بزرگ دانا او سکالر تیرا هغه وی کوم دی یو سا واستو ته ګورو پرې موږ له دوه ځله د خدای شکریا ادا کول لازم دا سا چې کله زړه طرف ته ځي نو هم موږ له الحمدلله ویل راځو ولې کدا سا بند شي او زړه نه زړه طرف ته نه ځي نو هم انسان مري او کله چې د سا د زړه نه راوځي بهر ته راځي نو موږ ته بیا الحمدلله ویل پکار دي ولې کدا زړه کې حساب شي هم انسان مري داسې مثال په تور باندې کبر اٹھای چې موږ خو د خوراک څخه سیزونه هغه ته دوه لارې جوړي مائدے تزی سا طرف تے ہونا رہے زی تاسو خیالی کیا رکھا رہا معمولی سرشیہ جی کم دے آگا سا نالے باندے لڑ سے ہوں وہی والا کا وچا غاڑ باندے داغے نا ٹوکی شو روشی داغے نا انسان بری دیر خرک کے مڑم دے نو اس وقت مگل رہا رہا کلا پہار نیامت شکریہ رہا کرو دیو جنا اسلام چې سمر دعاګانې مو ته پردلې دي نو یې ابتدا د بسم الله په کې لګولې ده ځکه چې هر کار شروع کوي انسان نو دیو د خدای د نوم نه شروع کوي مخکې زمانه کې جاهلیت زمانه کې هغه بکار شروع کا او د بوتانو نومونه بیا وسته د خپل معبودینو نومونه بیا وسته اسلامي هدایت را لنه تاسو چې کار شروع کوي د خدای نوم باخه بسم الله الرحمن الرحیم دویم چاہکار کل پائے تکمیل ترسی نو باقی من الحمدللہ لیکن دا زمون دوسا نہیں دا دا انسان پا طاقت کی نہیں کہ دے ہر سمر جویشی مشہور واقعہ دا علماء و لیتنی بزرگان یو بادشاہ و داغا دا خیٹی جکم میں مطلب دا رکیس بند شد نا خیٹا دا مامر شد د دنیا ډاکټران د دنیا حکیمان د دنیا علاجونه لیکن خېټه روز پر روز باندې پړسې دا پاره کې هوا بند شي او انسان د روغې دونه او اخر کې مرګ کرتا مطلب دا سوچ دا او څه زمرا د یو بزرګ د لاتای امتحانو
دا ورته چا وښودو چې یاره ته دې بزرګ ته ووایه او کیدای شي دې در اوبدم کې قدرت تاخل ما هغه بزرګ طرف ته چې کله رجوع کړم هغه ورته وایي چې زه غواړم تا دمه چې ما له لیکل راکړي چې دا حکومت به ستا څخه جوړ شي دا حکومت به زما نه هغه ته بالکل لیکل درکوم چې زه مرم زه په حکومت څه کوم او چې الله تعالی مال سیات راکړي حکومت دې څه شي نو لیکلې ولا ورته نو بیا الله تعالی هغه بزرګ او بدن ته قدرت هغه سړی ټیک کړو بیا وتاغه د وادي مطابق اکثر خلک منکري انسان بارک الله تعالی یو جمله استعمالی وکړه د انسان کفور انسان همیشه د پاره ناشکر دی د خپل خبره نه ډیر زر او نو بزرگ ته ویشي بهي داشه د حکومت واخلا دا وی زو په حکومت څخه کوم چې دا غیر قیمت یو ګلاس وبدي او هغه د انسان دې سزا ده یعنی ستاره پوره حکومت هغه ستاره کې دې ګیس نشو زده ده دیو جن بزرگان شیخ عبد القادر جیلانی رحمت الله علیه لوی ځوان چې تخلف هغه ته د وخت بادشاہ و لیکل د پلانې صوبې گورنری زتال درته لیکل ورته و هغه ته په جواب پوری کړ ستاره پوره گورنر ہے قدر زما سره د وربشې د دانې عمر دشته د وربشې د دانې چې کوم قدر دې کوم احترام دې زما په زړه کې نو هغه ستاره حکومت دا دی پرم دشته او بیا فرمایي چې شپې په ټیم کې جزاګ الله تعالی ته ودرې او کم خون او کم لذت ما ته په دې ودرې دوه کې ملاوي هغه ستاره په دې ډور بچای زنه ورکو داخلا گورنری ده یقینا اطمینان اګه پدې لاره انسان ته چې سکون ملایي کده د هفته اقلیم باچا نه ولیکن سکون بہت نه آرام بہت نه دیو جن فارسی کې اوکه مشهور دی دری دنیا کسه بیغم پدې پدې دنیا کې سو بیغم نشه اگر باشد بنی آدم نه باشد او کسو بیغم یا و انسان موسیٰ علیہ السلام بارکی علماء نے دلی دی اغا سر یو سنی پس زمانہ کی خو احسان یو کو دس خبری نو موسیٰ علیہ السلام پس وقت پس وحطور تدلو دا اللہ تعالی سر ویراز و نیاز کو نو خرق بوتا درخواستو نو پر کبر مارا پر بلانے دعا بلانے دعا پیغمبرو مستجاب دعوات د دعا کې دا سې رہی بعضی الفاظ هغه د زوار قبل دو د فار ډېر ګټ اثر لري د سې بعضی اشخاص هغه د دعا په قبل دو کې ډېر ګټ اثر لري د سې بعضی زینا دا غیر زینا په دعا په قبل دو کې دی د علما په کتابونه لیکل نو موسی علی السلام په مبارو دا دعا قبول او بیا په ټول یو مهم دراز او نیاز مقام د واحد نزول چته کله په نو هغه شي ته ورکه کستا نور په خپل درخواست نه راړو هغه ته موسی علیہ السلام وي هغه ته زما سره په کړی نو کستا سم مسله ای او زه حاجت دي زما ته ځه چې الله تعالی دې راو وره نو زما سره پیو حاجت دي مال د دې درخواست کوي سر و چې زه د غمو نه خلاص چې بس ما سره کوم نه موسی علیہ السلام وي خبر لار راز دنیا سی کروش کا اخر کے بندر خاصن رکھا کو پیش ہوئے دلی سے درکا سے پیش ہوئے جنا سے زرات لما اب لانی رات دا خبر ہے اللہ تعالی کو میں احسانم دے یا اللہ تعالی تو نہیں کہ موسی علیہ السلام کو دنیا کے سوق درم نہ پاک کر سکا او تدا سیو کہ نہیں سڑی تو ہے دے پورے دنیا کے اوپر ہے چہ دچا حالت تد خوشو حق بدل ہو رہا اگر سنے روان شو گرزیدو موسیٰ علیہ السلام بہت خبر ہے کہ پر ایک انسانی تا اتمنان رانا گئے دچہ حالت بہت اپا اپنا شکا ولا رکی دا روان دی یو لوئی سرمایدار سنے دے دا اگر دیر لوئی کاروبار دے دا قیمتی کانو دا سرو دا سپینو شیشہ بند زیر محل دے دیکھا پاک صاحب ناس تے پڑا پڑک دا نوکران کی نو ده سوچ کرده چه ده دی سڑی پاکی جاگی دی و ده پاک زیر که ناس ده ده خشیشه بند زیره
او خنا او کران او سره دې معلومي کې دا سره د کاپ نه دی هغه مسله ده نو روان شوی چې موسی علی السلام ته چې د دې سړي د حالت نو ډیر زیات وو او دا دا دې الله تعالی باندې ده یو څو قدم یې اغستی زړه کې راغلی چې دې سړي نه هم ته پوسو کا چې په دمه یې سره هم شته کې نشته نو راو په شوی دی او هغه سړي ته وې دی یاره ستاسو حالت نو ډیر زیات وو او موسی علیہ السلام راته وګڼي دي چې الله تعالی وي دې یو ګرځي او چې کوم حالت زدا خوښ شو زبا الله تعالی ته دعا وکم او دا به ته ورکړي نو دا راته وایي چې ستا کوم ظاهري حکم حالت دی دا ډېر د بیګمای دی او ډېر زیات خوشاله دی خو واقعي باقي خر کې مداسې نه ده یو هغه سړی ته په ماته سمره غاب دی دا په دنیا کې به ورشي دی بیا ته خپل واقعې ذکر کړئ چما دې په مینا باندې یو رښتا او پرواده مې وو بیا مې کورواله بیمار شو مرګ حالت ته بیا هغه تبا تسلی ورکولا کته مړ شوې نو زما روس تستانه په واده نه ما ته وی هغه لا ته جواب کوي چې دا نارینا باندې زموږ اعتبار نشته دوی صحیح خبره نه کوي کته به ما څنګه مطمئن کړي چې زمانه ورسته ته واده نه نو هغه په داسې طریقې علاقې منام را وستا چې په درد زنانه جوړ کړه او دې واقعي خطر شو دغه مردانه قوت مکمل ختم شو نو هغه یو زمانه او کرام عام خلک هغه زمون کور ته راځي ولیکن زه ته ګورم د دین او حدیث پاک کې راځي ټول خلک پرې به خود اوس پرې نه وایي بچا حدیث کے حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ جو سے تو بھی الذی لا یغار علی اهل الله کیا تا غیرت نور جی اغا وسن کئی دپل کور والا د عزت کو بچ کولو یقینا د دین لو غم بسی دا ټول نو چر غم نو کدی رہا تا قیم باچا شي دے بدر غم نه خالی دی خامخا د سره بسن سغمی البته یو قسم خرق بابی غم نشتا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون نہ دس تیر وقم پشتا و نہ پیدا موجودا و نہ دائیدا دا زنا قرآن کریم ہے اولا بذکر اللہ تطمئن القلوب دا خدای په یاد اورو دې خلکو ته اطمینان ملاوي تاسو په خپل ژوند کې سپینګیری ناسي مشران دا په چرته دی او لري او کړي کې شي وینو زه ودا وایم چې زرګانه په لکونو کې به واقع چې یو مولا په کې شي څه ته مورې ده چې مولا سره په کې شي ولیکن دا عام خبره په سمره په کې شي په دې نسی دا به ته وګورئ شمشیر لیدا دا غرور تا نور ډیر واقعیت وګورل څومره لوی لوی وختو باندې څومره لوی لوی مقصدونه ورسره وکړل خو لیکن د شپې په کښې وکړې لیکلې ترې خاوه سکون نه تر لازم وځلم دا ډېر ګران کار څومره چې مخکې رسن یو وزیر خودکشي وکړه د شپې وزیرو موجوده په دې تیر حکومت کې موجوده وزیرو د سند حکومت خودکشي وکړه لوی لوی خلک اوی خود کشی کئی داوی آرام ہوتا دا تبلیلی جماعت تارے وی مولی آگی آگی مون روان و گشم یو گاڑی پا تیزای سر تیز زنانا ڈریوی کن مون یو خدای خیر دا دوم را تیزای سر دا چکا خود کشی دا روا اکسیڈن مونی لیکس آر پس دا اکسیڈن آواز را گی مجی لارو آقا زنانا آقا ولی تا گاڑی خیر جوانی خیر موږ زنان لا چې کوم د دې خدمتګار هغه دا سیول ډیفنس سیاست تنظیمونه هغه نه رسیدلی موږ زنان دا ګاډی نه راوخه یو خط یې کړ خط یې کړو دومره دومره زما تعلیم وکړ دومره دومره زما مارکیټ وکړ دا کار ما قصر وکړ ما ته سکون نه راغلی آرام راته نه ملاوي دا اطمینان راته نه ملاوي نو چا راته وی چې په دې پسې وګوره دنیا نو ما وی کې دې شرطه ته سکون درشه
نو د دنیا هر څه پور سره دی دیو جن مفتی شفیع صاحب رحمت الله علیه فرمایي دې زمانه کې د دنیا چې کوم وسایل دي هغه ډیر زیات دي خو لیکن وسایل باندې غلط فهمي د انسان ته اطمینان او سکون ملاوي مخکې زمانه کې فوق کور نو منطقه کور نه دی الحمدلله مخکې زمانه کې مسجد نبوي چې جوړ شو صحابه کرام وی رضوان الله علیه اجمعین چې باران به وشو کوم به په خټو کې سجده لګوو موږ به په خټو کې سي اولنۍ دیوه د مسجد نبوي د جوړېدو نه اته کاله پس یو صحابي وو هغه عیسائیت نه مسلمان شو یعنی عیسائی وو اسلام کې داخل شو مسلمان شو تمیم نداری دیوه ایجاد کړه نبی کریم صلی الله علیه و آله ته دعا وکړه او مقامات د تصرف الفاظ یې لور می نشته لکه پښتو کې مو یو یعنی لور می پرې کار کوله دا ته کال پس یو دیو ایجاد شوی د مسجد نبوی مطلب چې د عبادت د شپې په تیار کې دی نن څومره لیټ نه دی جمعه څومره رانا غان لیکن هغه وخت یو ته سکون ابوی ته آرام نن ابوی ته اطمینان و دا پورا دنیا چې کم سپر طاقتونه هغه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته د دبکې خاتونه لیکي ولیکن سواغه او نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې هغه اثر نشته نن څومره وسایل دي زمون سره مونږ سره زمون بچو سره د خوراک څومره قسمونه دي صحابه وی رضوان الله علیه اجمعین مونږ په میاشتو میاشتو باندې زم کورونو کې ور نه بدلو دا پرې دا حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنها روایت دی شمایت دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفات شو په میاشتو میاشتو بدل په کور کې ور نه بدلو مونږ په دوه تور سیزونو باندې گزاره کوو یو ته وی کجور او بل ته وی زمزم وو او نبی علیہ الصلوۃ والسلام په داسې حالت کې وفات شو زموږ سره مېلمانه راغلي شمایل کې نو موږ سره د خوراک سره نو یو يهودي نبی کریم صلی الله علیه وسلم دکاندار او هغه په سیلانو چې زموږ مېلمانه راغلي موږ سره سنشت موږ سره راک او قرض نو هغه ته چې قرض الله در کوم چې دوا سره سکی نو نبی علیہ السلام سره خپل زغره کې کاوه کوټ ورته وي جنگي کوټ نو نبی علیہ السلام کله چې اکور کې خو بیا سره نن نو په دې دوران کې نبی علیہ السلام بیمار شو وفات شو او اصغر د اکثر په غاڼه کې پات شو یو ځل وته چا وستا سو محبوب ترین خوراک شو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خپل کې وته مونږ چکنی وای وې سره مرشي کی تراخ سيزونا او تراو دا مونږ یو لیکلو د شمای کی دا مونږ د ټول نه بهترین خوراک د نبی علیہ السلام دا ودا په خوب نه کیږي مونږ ته چکنی وای لیکن هغه اطمینان ته وکړه اوس هر څه ډیر دي اوس اطمینان ته وکړه سکون چې لري علاوه ذکر الله تطمئن القلوب د خپل په یاد کې ملالي او د یاد لپاره مرکزونه هغه د مدارس دي هغه تبلیغي مراکز دي هغه د پیرانو خانقاهونه دي دا مراکز دي مراکز نن چې داخلاق کیږي نن چې دا دشمنی روانه ده بین الاقوام سره تمانی د مدرسو او د خانقاو د مراکزو ابي ته پته ده دا کارخانی د ایمان جوړ دي زما مسلمان ته پته نشتا تاسو اوسه سستا سره دغه راو سواته وي یا کم ټکور پروګرام دی څومره غنو څومره په ټیم خلک راځي اوس که ته 200000 مې فرشتي دعا کوي داسې مجالس ته فرشتي اځيږي او ګیرا چي او دا دعا قبليږي دا د دواره قبلي دو ځای نه دي ورته په ستر ګذري دی کې ګیرا قرض معاملې دا خدا ځکه دا د ستر مور په ټېلو نه پس پته نه اوس موږ دا وخت دا څه څه پکار دي چې هغه زم به بیلن سیوا او دلی وخت ته موږ ته لذت او پند نه شي د ګناونو چې څومره خبرې دي هغه وختي ته انسان لا پوهه ورکوي نو په دې وجه خلک وختي ته د عزت پسې دي فن پسې نن د ادارو د مدرسو خلاف په پدې کې نن د دې خلاف قوانین پاس کیږي
نن کوشش کوي هغه دا چې په دې باندې ګراو تنګ کی مدرسې تنګ کی د دې نصاب خراب کی پس طریقې باندې یریدون لیتو نور الله د الله تعالی د اسلامي دینی خدای رڼا دا د خلکو نه بند شي د دې پیسې دې وجه نه عالم بدنامه وي دینی تحریک بدنامه وي خانقاهونه بدنامه وي لګیا دي اعتماد پر دخل کا ختمه ځکه چې دې نه خدابو کارخانی داری ته پته ده انګریز ډېر غټ سوچ کړی دی غیر مسلم سیکولر قوتونو ډېر غټ سوچ کړی دی چې اصلي ځای نه دی اصلي ونی نه دی هغې ته پته ده ملا سړی په 100 روپۍ ګزاره کوي که میله ونه شي ګزاره کوي کمیلوشین گزار کی خو الحمدللہ اس پینه جامعه نه ختمی ده ها سمرا خان او نواب زده کپڑم چیکا ده وقار پینزه سوال زده اسری استعمالی بیا ربارا بجو پور میں پا کپڑو وقت لی چه خاص زیر کسی ہمولا جامعه الحمدللہ 24 گھنٹہ سفینه دار پر پینه